كده بعدين. دي څنګه پانی راټول کړی نه بډي دا نه نه کور لاړ نو مست دی بھائی کم ها بس ته جدي پانی د چور واغ دوا خو لاړ نه موږ په زور باندې کوي وګوره دا دونه ډبل لاړ دا دونه ډبل اخوانه دې په پوسټ پر ګرم شو اخوانه یا اخوانه خالد دور کر ہلا دو نشا دو نشا بس اللہ کو تو اللہ یا پاک وہ نے ویڈیو ان کی راش بس اسی بھی نہیں خالد اسی بھی دادا کا اس پارے ختم ہے را اس تصویر ادا سگرا والا سامنے دا کو خالد تا زیاد مسور دی بلیګ سمه دا بیا نه شو بلولې